السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زماده لر وبر ګران پښتونورونو بچو خويندورونو زه محمد یوسف بنریز تاسو په خدمت کې حاضر یم په نړۍ ویډیو کې زه د غنی خان په یو ډیر اهم او په یو ډیر خسته نظم باندې خبرې کول غواړم چې دا غي سرنامه ده زړه مې واچو پتال کې د جماعت کوسیره لاړم دا داسې نظم دی چې دا کله هم سردار علي ټکر په هر یو محفل کې ویلې ده نو هغه غریب جړلی او څوک چې هم په زړه کې د الله د نور او د مینې یوه ذره هم لري او دا نظم اوري نو یقین وکړه هغه به بې جړه نه پاتې نه شي. خو چونکې دا نظم اوږد دی نو تاسو ته ځکه خواست کوم چې دا ویډیو به اوږدی دا به ګورئ ولې چې دا نظم د غنی خان د ټول اشارې نه چوړ دی. څوک چې په دې نظم باندې پوه شو دا به د غنی خان په فلسفه پوه شي او دا نظم کو چا پوره واورېدو نو په دې نظم به پوه شي. ځکه ستاسو ته دا درخواست کوم چې دا ویډیو پوره وګورئ او چې خوښان شي نو تاسو پرې تبصرې هم کوئ. وړمبې نظم اورو بیا پرې خبره کوم. غنی خان وایي زړه مې واچو په تال کې د جومات کوسۍ له لاړم د ملا پخپو مې کېښود ما وي دا مې صدقه ده دا چې څومره زه پوهېږم په طه او په یاسین دا چې څومره ښکته تللی شي په سجده زما جبین دا چې څومره اخلي نور دا زما خاکي وجود دا چې څومره زما جبه شي سکلیان ګبین ملا مخ زما نه واړو وي دا سې د ستا تالی کې نه پولاو دی نه فرنی ده نه حلوا نه فالوده ده او وی چې شره ظاهر ګوري او ظاهره ته فاسق دا د رب سره د مینې تار اغستې څه قصه ده یره یره د قهار نه د ایمان ازلي قصه ده د جنون او د جانان ستا څه محمله فلسفه ده زړه دې کې ده په سینه کې دل ترنګ او لباس راوړه ستا شراب دلته حرام دي شربت راوړه ګیلاس راوړه ما خپل تال ډک د خوبونو د قاضي دربار لا یوړو وړوکه تال مې را اوچت کو تر خانې او مار لا یوړو ما وی اید خو او بدو اید تور سپینو خانه دا ډالۍ زما قبوله په نامکړه د جانان او قاضي کې نست په تخپل په سپین سارې دست پخپین سره دستار کې خود په یو لاس ته په کې خو په بل لاس حصار کې خود تلې پورته د منطق کړه یو خوا دې یو خوا متالو یو خوا شورو کمزوري وي بل خوا جمع او کمالو او یو خوا عقل او دلیل وو نمستی و نه جلال وو یو خوا ډون غوندې تلاشو ورک به خود غوند خیالو ما وی اې د لیونتوب ما وی دالې ونتو باخلا او خپل عقل په تالکا ما وی دا زما خمار د خپل علم کټ مالکا ما وی اې د انصاف ربا دا د ورکو منزل ګورا ما وی اې د انصاف ربا دا د ورکو منزل ګورا ما وی اې د ټول امیر دا به ټول تلل ګورا نو قاضی سترګې کله پټې شونډې بندې مخ پریشان وی افسوس زمانه ورک دی دا چې تغوړې زمانه زه خو زور یم د انسان زه سرور د ادم نه یم او ما دې تور او سپین اغستې د مستې د ګلستانه زه تور وینم او سپین وینم بس زما دغه قصه ده او دغه ټول زما امید دی دا تلل مې فلسفه ده نو فلسفی د ملک ولاړو و چاپیره ترې عالم د خود سپین مشال په لاس کې جدا کول زیات او کم او فکر تیز نظر باریک دلیلونه کلک می خونه د منطق په پاټکو روان په برسم ما به اې د هوش او عقل د رڼا بله مشاله یو بې خود لیونه دی هر یو ساز دی ماتم نستا د پوهې د دریاب نه یو قطره د رڼا غواړي څه سبب د خندا غواړي څه مطلب غواړي د غم فلسفي کلستر کې پورته خوله مسکې سترګې روښانه خړې خړې پکې رالې د غم لړې ناګهانه او وی ای زما غمګینه زویا خیش وجود لري نه سوره د نور به هله ګوري چې په پټو سترګو ګوري علم سپین روحان مشال دی خو پینشي لیدې ستوري او د نور سترګې دی پزړه کې د نورونو دنیا ګوري سمندر د خیش سو ګیر کې د منطق په ګزړې د غم باد دی چانه ولې تول د تلې او دړې او د خود په میخانه کې استاد د سکلو شراب نشته چې د مینې ساس په اوړي دلته هغه رباب نشته ستا نظر جدا نظر دې ستا جهان جدا جهان تا کې وینه د مجنون دا ستا نصیب کې بیابان ستا مستی و هی ټالونه په خندا د بوډۍ ټال کې د هلال په نری خط کې وای شونډې د جانان لیونی لیونی دا ټول عقل زما واخله په بدل کې را لرا کا یو قطره د خپل ارمان نو ستا د وښ کنه قربان شم ستا دردونو ته پسخېږم چې په دواړو کې خمار دې د خوبونو د جانان تا چې مخ د دنیا واړو دنیا چغې کې پاگل دې تا تاوان کې ګټه وکړم په ګټه کې تاوان چې ژوندون د خښ تلاش شي غم تش غم شي د دلبر سمره مسی هر قدم شي هر نظر سمره روحان او راوړه راوړه زړه دې راوړه چې زه په زړګي خپل کړم هر ارمانې خماري دې مست هر وسوسه ده راکه راکه چې ژوندې شم وي د مرګ یاره مرګ دې ژوند جانان دې ارمان دې کو امید کو تلوسه ده وایه وایه سمره مست د دلبر د شان قصه ده د جنون او د جانان د عجیبه فلسفه ده نو ما خپل زړه لاس کې را غونډ کو تور شپې او غم لا یوړو د ماخام تیاره کې ورک د سبا شبنم لا یوړو اوس یو زیم یو ارمان دی د جانان د شان قصه ده اوړو کې ګل او لوی خزان دی یو امید یو تلوسه ده
ما مرګی ته شروع کړی د ژوندون د خیش قصه ده، د جنون او د جانان د عجیبه فلسفه ده. زما عزتمندو، غنی خان هغه صوفی شاعر نه دی، عاشق دی او لوی عالم هم دی. غنی خان سره د قرآن علم هم شته دی او ډیر لوی پوهه دی په قرآن باندې، او بیا ورسره د کائناتو علم هم شته دی. نو غنی خان چې د قرآن نه څه زده کړي او د کائناتو نه څه زده کړي دي، نو په دغه زده کړه غنی خان د الله سره مینه شروع کړې ده. غنی خان الله ته خپل جانان وایي، او مونږ غنی خان ته صوفي شاعر وایو، د دې شاعرۍ ته تصوف شاعري وایو. نه نه، غنی خان عاشق دی. د عاشق مقام ډیر اوچت دی. صوفي ځان نه شی دی، زاهد ځان نه سیل دی، او دغه رنګې عالم او عبید او ذاکر دا نور خلق دی. د ټول نه لویه درجه چې ده د الله په نس باندې هغه د عاشق ده. د قیامت پر باندې به الله تعالی هر سړی د خپل نبی په نامه باندې رابلی، چې اے د ابراهیم علیه السلام امته، اے د نوح علیه السلام امته، اے د موسی علیه السلام امته، اے د عیسی علیه السلام امته، اے د محمد صلی الله علیه وسلم امتیا. خو عاشقانو ته به دا نه وایي، عاشقان به د یو نبی په امت هم نه رابلي، د یو نبی په نوم باندې به هم نه رابلي. ورته به څه وایي؟ اے په الله مینو راځی، والسابقون السابقون اولئک المقربون. دغه خلق چې دی دا مینان چې دي عاشقان دی، به د قیامت پر ورځ باندې د الله د عرش مخې ته ناسي، بالکل الله ته مخامخ ناسي. دا د ټول نه مقربین دي. او د دې جنت داسې خاص دی چې داسې خاص جنت به د هیچ چا نه وي. او د دې په جنت کې بس خصوصیت دي، چونکې دی عاشق ته د چې څه کړی دی صرف د الله د رضا لپاره کوي، د مینې لپاره کوي. نو په نورو جنتیانو کې، په ټول جنت کې به دغه نیرونه، کو د شراب وي، کو د پوی وي، او کو د ګبینې، کو د اوبوی، هغه به په ځمکه بهیږي. لکه دلته کې مونږ چې اوبه راولو که نه، په لمبر زموږ په دې کورونو کې مخکې لختي راځي که نه، لختي په ځمکه راځي، یا اوبه چې ته برخې دي یا کته، نو دا په نل کې، په پایپ کې، په پیپونو کې دا اوبه ځي. دا یې سبب دی د رسولو. او د دې د الله باندې مین چې دي، نو د دې لختي او د دې هغه نیرونه د شرابو، د ګبینانو، او د پیو، او د اوبو، هغه به په هوا کې راځي. د هغې به څه سبب نه، بغیر سبب به دې له راځي بهیږي به ورته. نو سبحان الله، څومره لویه درجه ده. نو غنی خان هغه صوفي نه دی، صوفي رحمان بابا او نور شاعران به. خو تاسو دا خبره تسلیم کوي چې غنی خان عاشق و، مین و په الله باندې، هغه صوفي نه و. نو د غنی خان د مینې دا ډک زړه راغستې، غنی خان د الله سره مینه کوي او غواړي چې یاره دا د مینې دا ګلونه دا په هر زړه کې وکرل شي. نو وړمبی د انتخاب کوي چې یاره ته چا په زړه کې هم چې د الله مینه راشي، دې غلی نه شي کېناستی. دا په ما باندې په خپله تیر شوي دي، او دا زما دغه ده، زه داسې ځان ګڼم لکه زه چې د غنی خان سوری یم الله دې کوي. او دا چې غنی خان په دې نظم کې چا چاله تللی، نو دا ټول ما ټچ کړي دي، دیله زه تللی یم. او څه چې د غنی خان سره شوي دغه زما سره شوي دي. ملګري اسنه خپه نشي چې یاره زه ځان لوی ویم. خو دا زه ځکه ویم چې یاره غنی خان په حقه دی، په رښتیا دی. نو څومره چې په الله زه پوهه کړی یم، نو زه پې عملي طور پوهه کړی یم، زه دې پروسس نه دې عمل نه تېروته یم. غنی خان دغه زړه چې چا په زړه کې چې مینه وي، نو دی غواړي چې یاره دا مینه بل ته منتقل کړي، او دا نور انسانانو د الله سره مینه شروع کړي. په انسانانو کې ډېر لږ خلک د الله سره مینه کوي، دا خو ټول سوداګر دي، بس کودي عبادت کوي او کار څه کوي، خو ورک او راکا. او عاشق چې دی هغه بندگی او عبادت هغه په ورک او پراکا باندې کیږي، هغه خو ټول بیلات هیڅ نه ګټل. او دا نور خلق چې دی هوښیار دي. نو غنی خان ولمبې د دعوت او تبلیغ کار ته شروع کړ، او د الله د مینه په دې زړه زړونو کې کرل واړې. نو ولمبې زی مناسب لا دی د علم خلق بوري، عام سړی له نزی دار چا دروازه نه ټکې، د تپت د چیر دا قیمتي لال چې دی په دې په قیمت ار سړی نه پويږي. نو دې روان شو مولا صاحب لا، او ډېر په امید باندې لاړو چې زه مولا صاحب ته به زه خبرو کوم، مولا صاحب به هم زما دا دعوت ومني او دعوت په قبول کړي، او دې به د الله سره مینه شروع کړي. نو خپل زړه والی د مینې ډک زړه مې واچو په تال کې، د جماعت کوسې له لاړم، د مولا په خونو مې کېښود، ما وې دا مې صدقه ده. زړه یې د مینې نه ډک خپل واغستو،
او تشه فلسفه او ترانه کله تشه دعوی نه وی چې رز پالله مې نه زړې ورته خو په یو کوپه چیر دا زما زړه ده په دې کې الله مال مینا چولې زما د الله سره مینا ده او ته هم د الله سره مینا شروع کا ځکه چې الله د انسان نه مینا وړي وس اخو مولا دې عالم دی کنه نو به دلیل به ثبوت خبره خو نه چلیږي هغه سره نو خامخا به غنی خان ولمبه د علم دلیل غلا ورکه ولمبه به د قران نه ثابتای نو قران نه څنګه ثابت کی دا چې څومره زه پوهیږم په طه او په یاسین دا چې څومره کته تلی شي په سجده زما جبین غنی خان ورته وای چې څومره زه په قران باندې پوه شم نو طه او د یاسین نه دم مراد ده چې تمام قران خو په دې طه او په یاسین کې الله سبحانه وتعالى د انسان سره د مینې کوم خبرې چې کوي و القیت علیک محبتا مني بدا په سورې طه کې دي چې انسان ما پتا باندې د خپل مینا نه ده د خپل محبت ما پتا باندې یعنی تو تقابل ده دي ما پتا باندې القاک د خپل محبت چې ته زما سره محبت کول شي الله د خپل مینا په قران کې فرمایي کنه چې را ما په اسمانونو باندې کې خدا په غرونو باندې کې خدا نه ټول انکار وکړو دا څومره لوی لوی له پخا پخا سيزونه دي او چې کله انسان ته میږي ته د ما سره مینه وکړه ټول ویږي را الله موږ سره مینه شو کول انسان وي د زبر سره مینه وکم نو غنی خان دا ټول ثبوتونه مولا ل ورکړو چیرې جی مینه سره کول شي ځکه چې د مولا نو او د علماو د ظاهر بن علماو د یو غټ ډلې دا دغه دی نظر دی دا عقیده ده چیرې د الله سره مینه چې ده ممکن نه ده ولی الله خالق ته مون مخلوق یو او سوپیان او د الله شقان وای چې نه د الله سره مینه کې دی شي هغه وای چې الله سره مونږ ولې مینه نشو کولای ځکه چې د الله زمون د جنس نه دی دی زمون د قسم نه دی الله والله دی نو کوم شی چې زمون لکه اوس سروي دی سروي سره مینه نشو کولای مونږ د پیری سره نشو کولای مرشد پرشته سره نشو کولای دغه رنګ مونږ د الله سره نشو کولای دا مینه چې ده د مینه د خبره دا صحیح نه ده دا وی په نس باندې او عاشقان ته وای چې نه نه الله سره مینه کې دی شي هغه غنی خان په قران باندې پوکو چیرې وګوره په قران کې سوې دا قران سره تاسو وګورئ سورې الضحى چې دی الضحى د سورې والعاديات سورې عاديات والعاديات طبعا فالمريات قد حن فالمغيرات سبحا فاصرنا به نقعا فوسطنا به جمعا ان الانسان لربه كنود لكنود وانه على ذلك لشهيد وانه لحب الخير لشديد افلا يعلم اذا بعثر ما في القبور وحصل ما في صدور ان ربهم بهم يومئذ لخبير پدې کې الله سبحانه وتعالى د انسان ته د خپلې مینې دعوت ورکړي او بیا مثال او تخی چې ګوره څنګه مینه بکې زما سره هغه د اس په اس باندې قسمونه خوري د اس هغه صفات ورته ګوره چې اس کې کوم صفات ده په تمامو زناورو کې یو اس ته چې د خپل مالک وفادار دی د خپل مالک سره مینه کوي او د ته پته ده چې زما د مالک زما سره مینه کوي نو د مینې په بدله کې د اس مینه ورکړي څنګه مینه ورکړي داسې مینه ورکړي چې د خپل ځانوم پروا نه ساتي دا ځان الله د انسان نه مطالبه کوي چې تبه په مینه کې د خپل ځان پروا نه ساتي د خپل عزت پروا نه ساتي د خپل هدي پروا نه ساتي د خپل خاندان قبيله قوم پروا نه ساتي بس ما سره مینه وکړه اوس دې اس ته وګوره اس ټول شپه ولاړی او په دې باندې چې دا مالک سور شي نو دې مالک په خپل صغر اغوستي د اوس په نه په خابه د تور جګړې و نو داخله په اس باندې جنگ کوي نو په دې اس ته سور شي نو مالک خو هغه د خپل حفاظت تنظیم کړی ودا اس بالکل بربندی پد باندې غشم لګی دی شي ډال او تورم لګی دی شي خو د دې په وجود او د ته پته د جزم امرما زمړ کې دی شما خو نه دی د می د الله د دې خپل مالک چې دی هغه خبره مني او د شپې سفر کوي دومره تیز دی چې د خپل په ګټو لګی نو ورونه وچتیږي د دې هغه ورم پروا نه ساتي په دې ور کې هم سوزي دل شي دا هم ور دی کنه او بیا سار سار کې اغه د دشمن په میدان جنگ کې د دشمن هغه مجمع ته منځ ورشي او دغه شروع کی فاسر نبی نه کان فاسد به جمع نو د هغه د دشمنانو منځ تر ودانګي د خپل د جان پروا نه ني هلان کې اسونم مري پکې اس په کوم مري او مالک مري او دوی چې نه خیر زده مړ شمه چې زما مالک زمانه سغواړي چې هغه زه ادا کوم نو ده الله سبحانه وتعالى فرمایي چې ان الانسان لربه لکنود دا انسان زما سره دومینه نه کوي و انه على ذلك لشهيد او ده په دې خبره باندې په خپل بے وفایي باندې دې قائل ده شاهد ده په غوا ده په و انه على ذلك لشهيد و انه لحب الخير لشديد او ده د نور سيزونو په مینه کې ده زیات هغه ده
خرشوي د ډوب شوی دی افلا یعلم اذا بعثر ما في القبور دي تپته نشته چې کله قیامت پر ټول د قبرونو نظر پاسو مو وحصل ما في صدور د ټول نوړم به بزړونه ګورم پزړه کې زمام مینا ونه ټیک ټک نه ونه بیا خبره ګډه وړه ده غنی خان د قفل سفر علي او مناسب ټوړم به زی چې د نجات او د خلاصي لار چې ده هغه صرف د الله سره مینا ده نو په دغه پوکو قران ورته خو او بیا دا چې سمره کته تلې شي په سجده زما جبین سمره چې زې عبادت کولې شم سمره مزه په دې مینا کې کته تلې شم نو دا چې سمره اخلي نور دا زما خاکي وجود او دا چې سمره زما جبا شي سکلې ان جبین بیا د خپل وجود چې را زما دا وجود الله د دې قابل جوړ کړی دی چې موږ وسره مینا وکړو دا د مینې قابل له ګټه نه ده اسمان نه دی غر نه دی او بنه دی چې را مینه د مینې په بدله کې مینه نشي ورکولې ور نه دی چې د مینې په بدله کې و مار نه دی چې د مینې په بدله کې مینه ورنه کې نه الله مینه کوي نو په بدله کې مینه غواړي نو دا وجود زمونږ د دې قابل دی راځي چې مینه ورکو او بیا وته د کائناتو دلیل ورکای چې ګوره دا غبین څومره خوګ دی سما دا جبه چې غبین وسه کې څومره خوګ دی څومره خوګواله پکې الله چولې دی نو د دې خوګوالي دا مقصد دی چې الله ته خوګ کړې کنه ستا د خوګوالي لپاره د کابینانو تنظیم وکړو نو په بدله کې ستانه څه غواړي خو دغه د مینې خوګوالي دا نه غواړي ته سره مینه وکا او چې کله غنی خان دې د کائناتو او د قران یعنی کتابي او کائناتي دلیل ولورکو نو ملاسر کو مولا مخ زمانه واړو و داسې ستاتې کې نه پولاو نه پیرنی ده نه پولاو ده نه پیرنی ده نه حلوانه پالو ده مولا ته بس مخ واړو ور ته پوز دوه کیسې ستا سره په ته تالې کیسې دي ته شمینه ده دې خو نه پولاو شته نه پیرنی شته نه حلوا شته نه پالو ده شته مونږ ظاهر ګورو او وې چې شر ظاهر ګوري او ظاهر ته فاسق دي د طرف سره د مینې تار اغستې څه کیسه ده شر خو چې ما چې شریعت ما چې کوم علم لوسته ده هغه شر ده شریعت ده شریعت باطن نه ټچ کوي د کار د ظاهر سره ده او غا ظاهر ګوري په ظاهر هوته فاسقې ستا سره خو هغه نشته کوم څنګه چې ما د اګټ اپ ورته خلک وای کنه څنګه چې ما د خپل شکل شی واحد جوړ کړی ده ظاهر می جوړ کړی دي دا خو ته نه نو ته فاسقې او دا ستا ځان له کار جوړ کړی ده د رب سره د مینې تار هغه ستاسو قصه ده دا قصه نه چلیږي او سورته وای اغه په خپل خبره د پاسه کوي مولا خو غټ عالم دی کنه د خپل سوي د پاسه کوي یره د قهار نه د ایمان اصلي حصہ ده اصل کې پزړونو کې مینا نه ده غنی خان وته چې پزړه کې مینا په کاري وي مینا ولا وسو غره الله لا هغه وینا نه زړه د مینې ځای نه ده د یاري ځای ده یره د قهار نه د غیبه وسو کو ډیر غوسه ولا ده هغه نه یار ساتل پزړه کې دا د ایمان حصہ ده اوس دلته کې ډور ټکراو ده اشه کوئی چې نه پزړه کې مینا ساتل پکار دی او مولا صاحب وای چې نه یاره ساتل پکار دی خو عاشق چې ده د خبرم دا مستند ده ځکه چې د انسان فطرت ته انسان چې د چانو وېره ده د وسره مینونه کې نو کله چې د الله نه انسان وېره ده د وسره څنګه مینا کوي او الله ته غواړي مینا الله ته یاره نه غواړي دا اتقوا الله په قران کې چې راغلي بار بار دې د مولا صاحبان وای ظاهر بنا چې یاره د الله نه وېره کې نو الله بدمعاش ته یاره وې ته ولې قاتل ده ظالم ده نه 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 د الله سره مینه وکي نو دلته کې د دواړو اختلاف شو مولا په خپل سوي د پاسه کو چې نه یاره د قهار نه د ایمان اصلي حصہ اصلي ایمان چې ده هغه مینه نه ده هغه یاره ده او د جنون او د جانان ستا سم احمد فلسفه ده نو د مولا ولا د خبر رات کړه چې دا د جنون او د جانان د مینې د الله سره د مینې د قصې مې سي دي دا د زړې قصې دي دا فرسوده دي دا فلسفه زړه شوی دا اوس نه چلیږي دل اوس چلیږي زمون سره چلیږي زړه د کې د پسینه کې دل ترنګ او لباس راوړ استا شراب دل ته حرام دي شربت راوړ کې لاس راوړ اسینه د زړه د پسینه کې کېدوا دل ته په ظاهر راوړ رنگ او لباس پر راوړ اسپین لباس د اسپین پټکې او د ګیرا د دین انکار نه پکار کنه خو دا داش دغه د ظاهر دی او مولا وای چوم دا ظاهر چې مونږ برابر کو او درست کو نو په دې باندې مونږ الله ته زړه د نجات لار ده غنی خان وای چې نه پړ کې وحصل ما فی الصدور زړه کې بوله مين اورې نو خلاصې کې او استاد شراب دلته حرام دي شربت راو دا ته چې کوم مینا خوره او تا چې کوم شراب راوړي د الله د مینې دا حرام دی دلته نه چلیږي دلته کې دا فټ نه دي دلته خو بس شربت راوړو ګلاس راوړو او ته ظاهر براوړي
نو غنی خان په پوه شو ځکه چې ملا صاحب سره خبر وکړه هغه په خپل سوی د پاسه کوي چې ستا سودا نه لمه ته ځه ما فلسفه دا یاري ده د مینې نه ده نو د ملا او د صوفي یعنی ملا او د غنی خان صوفي نه دی د عاشق او د ملا په فلسفه به پوه شوی د دې خبرې ته د دې پورې مقصد دا دی چې ملا یاره په زړونو کې اچي او عاشق چې دی مین چې دی هغه مینه په زړونو کې اچي خو تاسو ته زه بیا دا خبره کوم چې یاره کم زړه او کم انسان د الله نه وېرېدو مینه به ورسره ونه کړي او الله ته مطلوبه مینه ده یاره نه ده نو غنی خان بیا پوه شو چې یاره د ده سره خو زما خبره جوړه نه شوله خو د ده زړه کې اور بل شوی دی که نه دا زړه دا په خدای پاک یقین وکړئ د الله مینه چې چا په زړه کې راشي دی به غلی کړنی دی به قلاره کړنی دی به ځي خلکو له او حقیقت کې دی به علم والا ګوري او دې بغټ غټ فلسفیان ګوري غټ غټ خلق به ګوري او د په دې امید بوله سي چې را دې به زما دا خبر ومني د دې هم د الله سره مینه شروع کی دې به زما په دعوت باندې لبې کوي نو بیا ما خپل تال ډک د خوبونو د قاضي دربار لا یوړو اوړو کې لال میرا اوچت کو ترخانه او مار لړو یوړو اوس غنی خان پوه دی خو زما خبره نه مني دا ملا صاحب مولانا را اوچت شو خپل زړه خپل تاله را واغستو او لاړو د قاضي دربار لا قاضي فقیه او د زړه د غنی خان دا لال دی کنه دا الله مینه ده پوینده الله مینه چې په کم زړه کې دا معمولی زړه نه دی دا لال دی اوس دا لال می چاله وړو هغه څوک چې په تارخانو کې ناسي مار چې هغه په لالونو چې منجیله شوی هغه له می وړو نو اوس مار سره د لال څه قدر دی هغه ته سوی اوس ګورې ښه ما وې د ښو او بدو د تورو سپینو خانه دا ډالۍ زما قبوله په نامه کړه د جانان چې د تورو سپینو خانه ته چې تورو سپین جدا یې نو دا ما ډالۍ راوړې یار تاله مې دا دعوت راوړې دی او پښتانه دا تمه کوم چې یاره اصل سیز د هدایت چې دی د الله سره د کار خبره چې ده هغه په زړه کې مینه ده د الله سره چې مونږ د خپل زړه صرف د الله د مینې نه ډک کړو نو دا اوس ته زما دعوت قبول کا دا ستا دا کار چې دی دا خو ټیک ته یو پیشه ده خو اصل کې د الله سره مینه ده نو د خلاصي لار چې ده هغه صرف مینه ده ته د الله سره مینه شروع کړه د قاضي صاحب ته دعوت ورکړه قاضي چې ده دا دعوت ورکړه نو قاضي کېناستو په تخت خپل په سپین سرې دستار کې خود او په یو لاس یې توپه کې خو په بل لاس یې حصار کې خود بس هغه په تخت باندې کېناستو او سپین سر باندې خپل پټکه کې خود په یو لاس کې توپه او بل لاس کې حصار دی نو تلې پورته د منطق را یو خوا دی یو خوا میتالو یو خوا شور او کمزوري وي بل خوا جمع او کمالو هغه د منطق تلې پورته کړه یو خوا د قاضي صاحب بل خوا زما د زړه غتالو او یو خوا شور او کمزوري وي یو خوا زما د زړه د مینې هغه شور او ما زړه کې چې کوم د الله د مینې ور بل شو هغه شور او ګرمي و هغه تو دواله وکي او چونکی کمزور دی عشق ته څوک سره نشته دی که نه سهاټو بچو څوک پروټوکول سره نشته دی نو بلخوا څوک بلخوا بالکل د دې جذبې نه یخواله بالکل د جمی په شان یخ د سره د الله د مینې تودواله پکې ونه دغه په زړه کې او دغه یخواله کمال ته رسېدلی و که انتهای یخ منجمد د واورې په شان یخ نور سره یو خوا عقل و دلیل و نه مستي و نه جلال و یو خوا عقل و هغه سره عقل و او دلیل و سره و خو مستي و جلال و سره نه و دا فقیهان چې دي د قاضیان د ډېر لوی قابلان خلک دي عقل والا دي اوس یو ملزم دی هغه ما دا کار نه دی کړی ته نه دا دي کړی دی سپین او تور جدایول او حرام حلال بیلول داسې آسان کار نه دی او بیا ملزم چې دی هغه مجرم ثابتول دا د کمقلو خلکو کار نه دی دا ډېر لوی فقیه کار دی نو یو خوا دغه ته دومره عقل و خو مستي اوسه نو د الله مینه په زړه کې نه وه او په مخ کې د الله نور هم نه و یو خوا ړوم غوندې تلاش و ورک د بېخوده غوندې خیال و یو خوا چې غنی خان و د غنی خان زړه و چې وړ بس ړون غوندې تلاش و داسې ړوند تلاش و چې په دې تلاش کې د نور سره نه کتل صرف د الله طرف ته روان و نو یو خوا غنی خان و او یو بېخوده غوندې خیال و بس غنی خان خو په دې په دې تلاش کې بېخود شوی دی که نه په ځان نه پوهېږي روان دی ښه نو بیا څه وایي غنی خان ما وې دا لیونتوب واخله او خپل عقل پې تاله کړه
ماوی دا ماوی ها ماوی دالې ونتو باخله خپل عقل په تلک ماوی دا زما خمار د خپل علم کټ مالک غنی خان و تخپل زړو خو خپل تاله چرابسته د شراب او د مینې ډک د الله د مینې ډک نوې چیرې والا دا وسکا او د خپل عقل نه دا به به وشکا لکه دا ته په وش کې او حلال تور پنځه څوک ځاتای کنه خامخه د پوش کې غنی خان او په خود کې غنی خان د خود نه وباس نه شکه وای نه شش دا والا د الله مینې کې ځان ډوکا او دا ما وی دا زما خمار د خپل دا دا نشه چې دا دا د خپل علم کټ مالک نو ما وی اې د ټول امیر دا به ټول تلل ګورا ما وی اې د انسان ربا دا د ورکو منزل ګورا ما وی اې د ټول امیر دا به ټول تلل ګورا غنی خان ته نوري خبرې کوي چې د انسان مالک ته چې انسان کې نو دا زما په شان ورک چې دي زما منزل خورک ته مونږ دا نو ګورو چې را چار سره خو کړو بد وکړو زه درنه مرا غلې چې را چار سره ظلم کو زیاته او کنه نه ما خو یو عرض را وړې ده او هغه کوم نه نو زما خو یو ورک منزل دی هغه الله دی زما هیڅ نه دی پکار نه ځان له انصاف غواړم نه بل غواړم بس د الله سره مینه غواړم او دغه مینه بل تر سوال غواړم چې تاسو سره مینه وکړي نو زمونږ دا منزل مو ګوره او اې د ټول امیره دا د بتول تل مینه بتول د کنه دی که ټول نشته دی د الله مینه چې دا کې ټول نشته دی نو دا بتول تل مو ګوره دا مواز میا چې دا څومره پیدا درکای دا تو واخلا نو قاضی سره قاضی چې دا خبر واورې نو قاضی سترګې کړلې پټې شونډې بندې مخ پریشانه قاضی چې واورې درې نو بس سترګې پټې کړم شون بس خله یکدم ګونګ شو او خپه شو پریشانه شو دا د څه وې دا خبر خو ما چرته نه دی اورېدلې وی افسوس زمانہ ورک دے دا چتا وړ زمانہ وی چیرہ خپکه گما افسوس خبر ادا دا تچ تس وړ کنا دا معنی دې ذکر دا سی زمانہ ورک تے منګ مین سکو الله سره دې مینې خبر منګ اړو چرته ورې دې نه دا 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 ماده زمنګ نو ورک شوی دا او زه حضور يم د انسان ز سرور د ادم نه يم ما دې تور او سپینه غستې د مستې د ګلستانه ولې دا زمنګ نو زه خو بس یو د انسان زور يم په زور باندې څوک د سپینو خاون کم څوک د تور خاون کم او په زور باندې زه څوک لکه ملزم مجرم کم مجرم بری کم دا خو د زور خبره ده او زه د ادم سرور نه یم زه نشه نه یم زه خوشاله نه یم چې زه یو مس شم په ما کې دغه نشته ما دي تور سپینه ما خو د مستې د ګلستان د الله د دین چې کوم را لګی د قران د تا چې مال سره وړي ته دین خو بس ما دغه تور سپینه غستی او په دغه تور سپینو باندې څه کومه زه تور وینم او سپین وینم بس زما دغه قصه ده او دغه ټول زما امید ده دا تلل مې فلسفه ده بس زه خو تور وینم سپین وینم زه نه الله وینم او نه مینه وینم زما تور ولید زما په دغه نظر ده په تور او په سپینو باندې په حلال او په حرام باندې زما بس دغه دنده ده دغه خبر دغه جون مې ده دین علاوه نور څه نه کوم قاضي سه وته من کار وکړو او دغه ټول زما هم د دین هم د دې علم نه راځي تلل کوم تور سپین تلما حلال او حرام جوړوم او انصاف خلق له ور کوم تلم پلاس کې دا نوم په دې باندې بزو الله لازم زما هم دغه لار ته هم پتی بز خلاصي کوم نو د قاضي صاحب د نجات دغه پنیس باندې او دغه کې دا چې د نجات لار هم دغه ده کوم چې قاضي صاحب کوي چې لګو حق حق د حق ویلو نه حق د حق ویلو او د تور او د سپین جدای کول او فیصله کول انصاف پر کول بس هم دا د مینې نه لکه د قاضي سه هم د مینې نه انکار وکړي چې زړه کې د مینې ضرورت نشته دی بس دغه چې سدي دغه کوه نو خلاص بشي غری خان د دنم دغه شو مایوس شو او په هیڅ سره قاضي سه هم زما سودا وانه غستله نو بل ځای روان شو خو وای قتل فلسفي ولاړ دی فلسفی د ملک ولاړ او چاپیرت عالم د خود سپین مشال پلاس کې جدا کول زیات او کم بس د ملک یو غټ فلسفی ولاړ دی او خلق ته چاپیر غیر چاپیر ولاړ دی او ډیر قدر او احترام کوي او دا فلسفی چې دی فلسفی د علم باندې کې ډیر لوی علم نو د په خود کې دی د خود سپین مشال پر به خود نه دی یعنی دم سره د الله مینه نشته دم د الله د مینه نه به خبره دی محروم دی د الله مین چې دی وګوره به خودي خو په ځان نه پويږي نو د فلسفي سب سکارو دم زیات او کم جدا کول چې بای دا زیات دی او دا کم دی کم بناخ لے او زیات پاخ لے
نفع او نقصان ده نفع او نقصان خبرې چې را پسې کې نقصان ده پسې کې نفع ده دنیوي هغه د په دغه علم کې جو خو او خلق ته دا خو ولا چې را څنګه به ته د الله د کائنات نه مستفید کیږي نو غنی خان دل لاړو او وی قتل وتا نو غنی خان د دې علم نه ډیر متاثر شي چې را ساجيبه غون تک انسان ده ځکه فکر تیز نظر باریک دلیل نکلک میخونه او د منطق په پړکو پړکو روان په برسم فکر ډیر تیز نظر انتهائی باریک باریکی ډیر باریک باریک ډیر نری نری سيزونه کم سيزونه چې آرام سړی ته په نظر ناراضي هغه ته تخکاری او داسې دلیلونه ورکای چې هغه دلیلونه د میخونو په شان کلک دي او د منطق په پړو باندې د منطق په سیړو باندې پدې باندې خ په هنر روان دي په پړکو پړکو او بر روان دي زی علم د خو بر رسی نو ما وی اده هوش او عقل درنا بل مشاله او یو به خود له ونه دي هر یو سال دي ماتم نو غنی خان لاړو دته دعوت ورکو چې اده هوش او عقل او درنا بل مشاله استاد له عقل دي هوش ته او رڼا د سره د علم او کائنات دم یو علم دی کنه چې د کائنات نو بسنګ مستفید کیږي اوس غر دی په غر کې سنگ مرمر دی دا په څنګه راخلی دې سنگ مرمر نه بدل څنګه زمکه دا په زمکه کې پېټرول دی دا خو اسړې نشي کولی نو بس غنی خان ورته وای چې ما وې اده هوش او عقل درنه بل مشال یو به خود لیونه د هر یو زخه په د ات چې سوي زخه په دې باندې د سراړو پروا مې نشته دې زما خو هر یو ساز ماتم دی او د الله په مینه کې د غشم لیونه شوې ما نو سچل کومه ستاده په هې دریاب نه یو قطره د رڼا غواړي څه سبب د خندا غواړي څه مطلب غواړي د غنی خان د دنه لیک ماسي متاثر شي یار ته فوجي به علم وسره ده ځکه چې انتهایی دغه ده کنه فکر هم تیز ده نظر باریک ده دلیلونه د کلک کلک میخونه دي د دې قاضي صاحب او د دې مولا صاحب دلیلونه کلک نه دي د فلسفي دا دلیلونه کلک دي نو دو دیو چې را ماته تیم سلک علم راکا کنه چې تیم زم مستا په شان شما او خلق رانه غیر چا پیره ګرځي هټو بچو غیر چا پیره بس دبدبه می روب می او خلق می قدر احترام کوي زه خو یک واځي رواني ما اډو سوک می پروا نه ساتي او سوک می ځان ته اډو پریدی نه کو چا لازم نه غره نه تختی نو دغه دا غنی خان ته نور خبرې کوي چې دا زستا د پوهه نه ځان پوه کم چیر څه چلو کما او خپل خبر او تمو کې خپل دعوت او خپل ځان او تمو کې چې داسې يم نو ستاده په هې دریاب نه یو قطره د رڼا غواړي څه سبب د خندا غواړي څه مطلب غواړي دغه اوس یو رڼا د رڼا یو قطره غواړي ستای دی علم نه او دا خلق ولی خاندي د خندا سبب څه دی او دا خلق جاړي ولی نه د غم د خلق غم دني کې ولی د دې دا مطلب د غم نه څه مطلب دی غنی خان چې کله دا سوالونه په فلسفي وکړو خپل دعوت او تورسو نو فلسفي کستر کې پورته خپل مسکه ستر کې روخانه خړې خړې په کرالې د غم لړې ناګهانه د ستر کې پورته کړې او مسکه شو او ستر کې هسي پستر کې رڼا راځي چیرې ته خو جی بخ انسان دی دی فلسفي قدر وکړو ور درې قسمه خلق به ته ملويږي چې کله ته د الله مینه ویشي هم د دیندار خلقو یو به ته مولا ملويږي هغه به دې مشړي د زدرا بل به تقاضی ملاویږي هغه به دیم د درشړي دواړه بل به دي داسې خلق د ته ملاویږي چې فلسفیان به هغه بس تا دعوت قب ستا قدر وکای چې را دا سړی خسرې ده او دا خبره حق ده ستا سره متفق کیږي خو په خیر کې بس کیږي ورېګه ها نو فلسفي پستر کې رڼا رااله او د ته په خبر فکر مون شو لکه خړې خړې په کې د غم لړې رااله ناګهانه سورته وای و ای زما غم کې نه زویا خیش وجود لري نه سورې د نور به حال کورې چې په پړو سترګو ګوري چې ای زما بچیا ای زما غم جن زویا دا ته چې چا په سیس په تلاش کې او سګور او سلټه نو دا خو نه وجود لري نه سورې لري دا خو نه سر دي نه سپین زر دي نه سر زر دي نه پټرول دي نه ډیزل دي نه کور دي نه مړې دي نه پټې دي نه باغ دي نو دا خو وجود لري سورې نه لري تو سره مینه کې او ګرځي په تلاش کې نو د د نور به اله ګوره چې دا څومره اسباب د زمون سره چې دی دا مونږه زیات او کم جدا یو کنه او نفع نقصان دا اسباب چې زمون سره دی نو د دې نه بسترګې د نور به اله یې نه چې په پټو سترګو ګوره دی نه چې د دنیا د سود او زیان نه چې سترګې پټې کې نو اله به الله ویني او
علم سپین مشال روخان دی خو په نشي لیدې ستوري د نور سترګې دی پزړه کې د نورو دنیا ګوري چیرې به شک علم سپین یو لیدګې دی سپین مشال دی خو په دې باندې خو ستوري هم نشي لیدلې په دې هم ستوري تم نشي دا ما چې کوم مازر چې کوم علم دی نو حقیقت د ستاسو خبر منم الله تاسو په ستوري تم نشي رسیدلې ولې چې د نور سترګې چې دی کنه هغه پزړه کې دی اغه چې کله ته د دنیا د سترګې پټی شي یعنی مله دنیا نه د سودن زیات نه ځان به خبره کې نو الو بد زړه د سترګې کولويږي نو د نور رڼا چې د نورونو دنیا هغه د زړه سترګې ګوري او هغه زما سره نشته ده فلسفي ورته وای سمندر د خیسو ګیر کې د منطق په کوزړې دغه بعد د چانه ولې ټول د تل او دړی الله د سمندر د خیس سمندر ده دا مونږ نه شو مونږ نه شو اسره ولې دا زمونږ د علم دی وته د بشي د فلسفي چې دی د بالکل قائل شي د ګویا نه شي د پی ګوا شي چې یره زپ دی راته چې سوي نو حقیقت ته زما د الله روم چې دا د الله د مندر نه دا الله په د سمندر د خای او سمندر دی دا منطق په ګزړې کې نه ځایږي زمونږ سره سړي د منطق علم دی ګزړې د سمندر څوک په ګزړې کې ځای ولې شي او دغه بعد د چانه ولې ټول د تل او دړای دغه بعد بعد څوک نیولی شي چې راشه ګیری کې په ټوله په دړې باندې بیا حصار کې نو بیا غنی خان وایي چې د دې د خود غنی خان ته د فلسفي کې د دې د خود په میخانه کې استاد سکول شراب نشته چې د مینې ساس په اوړي دلته غ رباب نشته دې ته مین کارو کې د فلسفي وایي چې را دې د خود په میخانه کې استاد سکول شراب نشته اوس کو ته وایي چې را تم زما په شان شي نو ورته ته کم سیس ګوره هغه دلته نشته ښه مخ کې ځه دا د خود میخانه ده او په دې کې دا هغه شراب نشته ده ته چې کوم وغواړې نو یا تا چې ما ته کوم شراب راوړي زه خو د خود په دنیا کې نو زه ځان بیا خو د کوم نه لهذا د خپل شراب دی واپس وسه او چې د مینې ساس پیاوړي دلته هغه رباب نشته زمونږ دا منطق چې دی زمونږ دا علم چې دی دې کې د مینې ساس نشته دا هغه رباب نه دی چې د مینې ساس پیاوړي تا نظر جدا نظر دے ستا جہان جدا جہان تا کہ وینے د مجنون دا استاد نصیب کے بیابان غنی خان تا فلسفی وای چیرہ ستا نظر چے دا بل شان نظر دے او ستا جہان بل دنیا دا ستا نظرم زمانہ دے او زم پشان ستا نظر نہ دے او ستا دنیا بل بدل دا او پتہ کہ ستا پد وجود کی د مجنون وینہ دا تو خو مجنون ہے نو زکا ستا پ نصیب کی سے دے بیابان دے زما پشان بن خلق چا پیرنی خلق بدن تختی او ته بزی ستا خبر به سوک نه منی ستا نه بار سره تختی او اخر بس تازه سی بیابانی نو ستا مستی وه ټالو نه په خندا د بوډه ټال کې د هلال په نری خط کې وای شو دي جانان ستا مستی خو دومره ده چې هغه د بوډه ټال سره ټالو نه وای ته کو ډیر اوچت ځای نو کې ګرځي د بوډه ټال رنگی زی کنه رنگونه پکې ته کو د رنگونو په دنیا کې او د هلال په نری خط کې وای شو دي جانان دا د سپنګ مې دا نړۍ په دې نړۍ سپنګ مې کوم ته د الله هغه حسن لټي او یې نه پکې دا هم ته نخ کاریږي نو بیا وتا د فلسفي وای لیونیا دا ټول عقل زما واخل په بدل کې را لراک یو قطره د خپل ارمان چې لیونیا زما دا ټول عقل والا ته قران یو قطره واړې کنه ټول عقل زما والا خو په بدل کې تعالی چې الله سره درکړي دا راکا د دې یو قطره د خپل ارمان راکا تاسو رچ کوم مینه ده او الله چې تعالی کوم مینه درکړې ستا په ځل کې د ځان سره کوم مینه محبت یې د دې او قطره په ګراکا ولې ستا د وښکو نه قربان شم ستا دردونو ته پسخې کوم چې په دواړو کې خمار دې د خوبونو د جانان ستا د وښکو نم قربان شم او پتا چې کوم دردونه دي مصیبتونه دي په دې مینه کې تا باندې کې مې سخت راځي او دې تم زیرې کما دا خو ستا جیب نعمت دې او په دې دواړو کې ستا په دې جړا کې په دردونو کې یو نشه ده خمار دی پکې د جانان د لیدلو د جانان سره د ملاوېدلو د دیدار کولو او تا چې مخ د دنیا واړو دنیا چغې کړې پاگل دی تا تاوان کې ګټه وکړه مونږ په ګټه کې تاوان اوس تا چې کله د دنیا نه مخ واړو نو دنیا وی دا پاگل دی په چې تا د دنیا نه مخ واړو مخامخه خلک به پاگل وای نو چې تا ته څوک دنیا پاگل وای تا ته به څوک نږدې شي خو دا مې واوره غوره هدا دا فلسفي په قایل دی په دې خبره قدرې وکړو دا خو تش د خبرو له حده پورې ښه سودا یې نه اخلي نو تا په تاوان کې ګټه وکړه دا تا کوم تاوان چې اصل کې دغه ګټه ده
او دا موږ دا ګټه چې موږ تخکاری لکه ظاهری او نقد ګټه خدا دا خو په دې ګټه کې تاوان دی. ولی چې ژوندون د خیش تلاش شي نو غم تش غم شي د دلبر څومره مسې هر قدم شي هر نظر څومره روخان. چې کله ژوندون د خیش تلاش شي که نه نو غم بیا صرف د یو دلبر غمی. اوس موږ د عام سړي ژوند چې دی د الله مین چې الله مین چې نه نو د هغه ژوند هغه د مختلفو سیزونو د تلاشي او نو د هغه غم بیا د هر څه قسمه قسم غمونه په ده باندې راغلي. او څوک چې د یو الله تلاش کوي او د ده ژوند د یو الله د تلاش نه عبارت وي نو بس د ده خو دغه یو غم دی د الله سره. نو څومره مس یې هر قدم د ده هر قدم مس دي او د ده نظر دی چې چا د ګورو نظر بالکل روښانه وي د ده د نظر نه رڼاګانې خورېږي او راوړه راوړه زړه دې راوړه چې زه په زړه کې ښکل کړم هر ارمان یې خماري دی مست هر وسوسه ده بیا ورته وایي چې راوړه دا زړه دې راوړه چې زه په خپل زړه باندې ښکل کړم. ولې هر ارمان یې خماري دی او هر مست هر وسوسه ده ده خو هر ارمان په دې کې چې کوم ارمان کړو چې یا الله کله به میلاویږو یا الله کله به تعینما دا خو یو یو ارمان د دې مست په دې انسان مستیږي او د ده هر وسوسه هغه مست ده. راګه راګه چې ژوندې شم بیا د مرګ یاره مرګ دی ژوند جانان دی او ارمان دی کومیر کو تلوسه ده دې فلسفې د غنی خان د فلسفې دغه وکړله لکه ګوا شو پې او اتفاق یې ورسره وکړو او ورته وایي چې راګه راګه دا ته چې څه وایي ته زه اوس کوم او د مرګ موږ خو د مرګ نه یېږو موږ وایي چې خو د الله سره مینه کې نو بس غرقېږي دنیا په دنیا کې ډوبېږي دا خو د مرګ نه دا یاره چې اصل کې مرګ هم دقه دی او ژوند هغه ژوند څه دی جانان دی او ارمان دی. جانان دی او د جانان سره د ملاوېدو محنت دی او تلاش دی او لټون دی کومید دی او تلوسه ده. او وایه وایه څومره مسته د دلبر د شام کیسه ده د جنون او د جانان د ساجي به فلسفه ده. نو وایه چې څومره د دلبر د شان دا قصه څومره مسته ده او د جنون او د جانان د عجیب فلسفه څومره عجیبه ده. خو دې فلسفې د غنی خان سودا وانه بستله اسې قدر یې ولوکو تاسو یقینو کوي د الله په ذات باندې چې کله ما باندې الله سبحانه وتعالی دا حالات سرګن کړو نو ما دا مینه پټولې نه شو. زه لوی لوی د هر مذهب مولا لتلې یم د هر مذهب صوفي لتلې یم د هر مذهب درویش لتلې یم او ډیرو لکه د خپل خلکو تبلیغ والا مولانو الله مدرسو والا الله دی لتلې یم حافظان ولا علماء ولا سیاسی لیډران نه دي او ټول رات کړي ما ټول ویزا خپل کار کوا دا خبره دی غلطه ده ګوره قران کې دا وای دا وای دا وای دا وای خپل دلونه به را کول بیا د نور مزبون هغه ته لم ډیر را سره اتفاق کړي دی خو چا زما سودا غستې نه ده. نو غنی خان سره د غشان شي وی دي د سودا چنه دا غستلې نو په اخر کې غنی خان چلو کی فلسفی خبره ګوره مولا لاړو مولا سودا وانه غستا قاضی سودا وانه غستا فلسفی وانه غستلا وس چل دی. غنی خان پوه شو چې بس یوازې پاتې شوم ما خپل زړه لاس کې راغون کړو تور شپې او غم لا یوړو بس خپل زړه مې راغون کړو خپل لاس کې بس نور چاته نه خیم زما دا سودا سو په دې خبره سو پوېږي نه تاسو یقین وکړئ د الله د مینې فلسفه یې سپنه پوېږي. ما یو ځای کې خبره کوله مې را ملګرو ته مې خبره کوله ما د الله نه مړ ولې دنیا غواړي د الله نه د الله غیر ولې غواړي الله مینه ته وغواړي هغه ملګري راته غوسه شو چې ولې د الله نه موږ څه غواړو نه ویل که غواړي چې مینه ته وغواړي قیمتي څه خو مینه دی ورضوانو من الله اکبر ټول له غټ څه چې دی د الله مینه ده. نو دا غنی خان د څه چلو کو خپل زړه راغون کو بس یره څوک زما سودا نه لري خپل سودا راغون نه کړم څه کې تور شپې او غم نه لاړو بس غم دی او شپه ده او د ماخام تیارې کې ورک د سبا شبنم نه لاړو اوس د ماخام په دې تیارې کې شبنم وریږي پرخه وری که نه نو دغه پرخه چې سار شي الو ښکاري دغه وجود د سار د رڼا ول ورکی بس د ماخام تیارې کې ورک د دې ماخام په تیارې کې چې ورکو نو هغه شبنم نه لاړم هغه بول لاړم هغه څوک دی اوس یو زیم یو ارمان دی د جانان د شام کیسه ده اوس زیم او یو د الله غلطون دی او زما الله دی نور څوک نشته زمو په دې خبره رسو پويګنا او د جانان د شام قصه ده بس دغه خبره وته کوم چې الله دې ده الله لوی ده الله یاد دي نور څه نشته دي وړوکه ګل او لوی خزان ده یو امید یو تلوسه ده زه وړوکه زما ژوند بس یو وړوکه ژوند ده او وړوکه ګل ده خزان لوی ځکه چې په دنیا کې څوک زما سره ملګرتیا نه کوي
بس دا چې الله نه یو امید دی او تر وسه دا چې الله خو راسره شته دی الله خو راسره مینه کوي خو زه هر چا دغه کړم څه ورته وایي ټوکراو کړم او هر چا زه رد کړم زه الله خو مې قدر کوي کو چا مې قدر ونه کړو نو الله خو مې قدر کوي که نه بیا غني خان وایي ما مرګي ته شروع کړې د ژوندون د خیش قصه ده او هو هو ما خو د مړو خلکو ته د ژوندون د ښایست قصه شروع کړې ده خو ما څه چل مې وکړو دا خو ټول مړه دي نو مړو ته به د ژوندون څه قصه کوي چې بیره ژوند څومره ښایسته دی ژوند څومره ښایسته دی دا خلک خو الله نه غواړي دی په زړونو کې د الله د سره اړو صدقه نشته چې یاره سره اړو طلب نشته چې الله هم څه شی دی الله هم د اصول څه څیز دی نو اوس دې خلکو ته به څه دا خو مړه دي دې زړونه مړه دي او چې کله زړونه مړه دي نو ما دې ته دا د ښایست قصه شروع کړې ده دا خو مړه دي د جنون او د جانان دا څه عجیبه فلسفه ده نو دا د جنون او د جانان دا څه عجیبه فلسفه ده زما عزتمندو دا ویډیو لږ اوږده وه الله مو خوشحال لره تاسو دا ټوله ویډیو اورئ او که په دې کې څه کمی بېشئ نو ماته ویلی شئ الله مو قدر وکړه.